چې کم اعتکاف د رمضان مبارک د روجې په میاشت کې کیږي نو دا سنت اعتکاف دی. د دې اعتکاف ثواب چې کم دی هغه څومره دی؟ دا حدیث دی او حدیث چې کم دی هغه ذکر کړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل لی. کم یو سړی چې هغه د خلوص سره او دارنګه چې کم دی خالص د الله تبارک وتعالی د رضا د حصول دپاره د رمضان مبارک په اخیر عشره کې یعنی د روجې د میاشتې په اخیرنۍ لس ورځو کې کم چې اعتکاف په هغې کې کیږي د اعتکاف کوي نو اولنی ثواب دا چې د ده ټول ګناهونه چې څومره دنه دې وخته پوره شوي اعتکاف ته د کېناستو په وجه باندې الله هغه معاف کړي سبحان الله. او بیا دویم یوازې دا نو بلکې د دې ګناهونو د معاف کولو نه بعد د دوو حجونو او د دوو عمرو ثواب هغه د ته لیکلی کیږي د دوو حجونو او د دوو عمرو ثواب چې کوم دی هغه لیکلی کیږي او د هغې سره سره څلوېښت ورځو پورې د اسلام او د مسلمانانو د حفاظت لپاره د هغوی د څوکۍ او څوکیداری لپاره لکه په بارډر باندې موجود زموږ استاسو ځوانان فوجیان چې کوم دي هغوی چې کوم عمل کوي نو اق شانتی ثواب چې کوم دی هغه دې معتکف ته چې په جماعت کې اعتکاف ته کینی د څلوېښتو ورځو د اسلامي سرحدونو د حفاظت ثواب چې کوم دی هغه ته ملاویږي. د هغې سره سره الله تبارک وتعالی دې د ګناهونو نه داسې پاک کړي لکه څنګه چې یو ماشوم د مور نه پیدا شي او هغه په دغه په عمل نامه کې هیڅ یو ګناه هغه نه موجود نو دق شانتی هغه مسلمان چې هغه اعتکاف ته کینی نو دی الله تبارک تعالی دغه په شانتی دغه ماشوم د نوې پیدایشي ماشوم په شان د ګناهونو نه پاک کی. اوس چې کله دا مسلمان روجدار اعتکاف ته کینی نو د هغه منز حیثیت او نوعیت بدل شي او دا غي ثواب چې کم دی علما کرام د هغه اندازه لګولې ده دا هغې نه جوړیږي 37,80,000 د فرض منځو ثوابونه چې کوم دي هغه دته په یو یو منځ باندې ملاویږي. عام مسلمان ته هغه 70 ګنا ثواب ملاویږي دته چې کوم دی هغه 37,80,000 فرض منځونه چې کوم دي هغه ثواب دی اعتکاف کوونکي ته هغه ملاویږي. نو اسې تاسو موږ سوچ وکړو چې دومره د ثواب موقع چې د حج او د عمرې بیا یو نو دو حجونه دو عمرې د اسلامي سرحداتو د حفاظت او د هغې سره چې کوم دی په یو فرض باندې د 37,80,000 او د هغې سره چې کوم دی داسې د ګناهونو نه پاکېدل لکه اوس یو ماشوم اوشي او د هغې سره سره مخکې ګناهونه چې کوم دی هغه معاف کېدل د دې ټولو ثوابونو چې کوم سړی اندازه ولګي او بیا سوچ وکړي چې آینده راتلونکي روژه د هغې پته نه لګي زه به یم او که به نه یم او که یم نو زما صحت هغه صورتحال هغه سچویشن به څنګه وي زه به اکسپټ کولی شم که نه شم زه به چې کوم دی هغه روژه نیولی شم که نه شم زه به چې کوم دی هغه اعتکاف کولی شم که نه شم نو د هغې پته نه لګي او اوس دا موقع په لاس باندې الله راکړې ده تیاره او الحمدلله په هر جمعات کې داسې بهترین سهولتونه موجود دي په کورونو کې هم الحمدلله چې کوم دی هغه سهولتونه موجود دي یعنی داسې یو مسله هغه پکې نشته دی چې هغه زموږ دپاره رکاوټ جوړ شي صرف او صرف زموږ استاسو سستي صرف او صرف د دې عمل نه بې توجهي او صرف چې کوم دی کم همتي هغه به زموږ مخې ته یو رکاوټ جوړیږي که موږ او تاسو عزم وکړو او دا ثوابونه چې کوم دي هغه خپل ځان مخې ته کړو او دا چې کوم دي هغه بار بار ریپیټ کړو ځان ته یاد کړو راوایړو او بیا چې کوم دی بیا چې زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي دومره ثواب دومره ثواب او ما له دا موقع الله پاک راکړې ده نو ولې زه چې کوم دی هغه دا موقع مس کړم.